منګه سبا وخت محسن داول صاحب موجود دی تاغه نه پختنی لرو د ټولول خو پروگرام کې خبرونه کې ته حرکت مرمدي ډیر مرمدي ها پختنه میرال لرلا چې انتخابات ټول ټاکه نه را روان دي تاسو څوک دغه چې حلې ځل په نظر راځي ډیر په دې ځای روان دي آیا دا باور لري چې خپل سټ دفاع وکړي یار اوسو پارٹی دا نو په یو سټ نو درې ګو سودا چې جنوبی پښتونخوا کې او دلته پښتونخوا کې په نور ډېر ځینو کې ملګری درو بلدا چې الیکشن موږ د سیاسي تبلیغ لپاره کو خپل سیاسي بیان یا هغه په کې خبرو کو د خلکو سیاسي تربیت پکې وشي او د نورو کیسې خو بیا وروسته خبرونه ښه تاسو څو ورځې مخکې د افغانستان په حق باندې خبرې وکړلې چې هغه په میډیا کې ډېر زیات وایرل شو هغه باندې خلکو چا په غم غوسه اظهار وکړو هغه ستاسو بیانیې هم دغه وه که نه غلط پېښه دا د افغانستان د خبره دا نه په یو کمنټ کې زه تاسو ته د دې جواب درکوم شمه دا ډېر اوږد بحث غواړي او د دې ډېر اوږد جواب دی دا د مطلب دا چې دوه مونږ چار د دې جواب نشته دا مطلب تفصیلی مرکه کچ په دې خبره خاص خصوصا غلی په دې ټکه چرته وکړو نو په هغه کې به دا خبره سره ډیسکس کړو بل دا پښتنه لرم کومګ ګورو ایمل ولی صوبای صدر د نېشنل پارټي هغه همیشه تاسو باندې د تورن لګي تاسو جواب نو ورکول دا تورن ثابتول شي ورا کام ته ګټ نشته چې زه په هغه پس یا هغه د تورن جواب ورکم یا په هغه پس خبر وکم نو کام ته یو شی ګټ نو ورکوي نو ما په خیال په هغه باندې وخت ځای کولو ضرورت نشته او تکول کورونه نور ډیر زیاتې سړی وکي استاد جواب نور کول سم په خیال د خم خلکو په ذهن کې او دغه جوړی چې آیا رښتیا کې دی نه ګوره اگر رښتیا خو ما یو ځل نیم ویلم دی چې هغه په خپل سټیټمنټس کې دومره تضادات دي نن یو خبره کړه سبا بل خبره کړه دا چې خلک سره یو ځای کې نه اغه سره کمپیر کې نو هغه کې خلک ته جواب اخیستې شي خو بولدا چې هر څه جواب ورکول ضروري نه دی هغه خلکو د کردار نه ساده عمل نه پته لګي چې کوم خبره ټیک ته کوم دا وګوره ورته پتا باندې پینو زره کسان نیو کې کوي نو ته به ټول ته جواب ورکې بیا بل کار نه کیږي نه او چې بیا جواب نه ورکې نو ته دا وایي چې خلک دا مطلب ته اخلي چې مطلب دا خو جوړې دا خبره ټیک ته نه دا څه کیسه نه ده او ما په خیال کې دا ده چې هغه تم بکار ده بل سیاسي بیانیا چې کوم نه هغه ولست یو سي بل دا پښتنه لرم ان دې وختونو کې عبد الله ننګیال یو انټرویو کړي او پاکه کې تاسو خبرې کړي وي چې فیصله با منګ په اعتماد کې ناغست کې دو یا دا غیر غیر موجودګي ستاسو لپاره څو ناغزمن ثابت کړي ګور ادا سده هغه خو تنظیمي خبرې دي زمونږ او مطلب دا ده تنظیمي تور هغه غیر فعال او زمونږ ټول فیصله تنظیمي تور زمونږ مرکزی کمیټي او صوبایي تنظیمونو سمون صوبایي کمیټه نه بالکل پيو یو ټکی پيو یو دغه باندې ڈیبیٹ کی گئی پس فیصلہ کی اگر غیر فعال ہو بل حال پبلک کے لیے بدا سے فیصلوں خلاف چھ پارٹی پر فورم یو بیانیہ مخترا چھ پارٹی او هغه باندې بیا په میټه کې نیو کې کول او موبایل مناسب نه چې موږ په غیم خبر وکړو هغه دا چې هغه خپل لارې بیل کړي اوس په ګوند کې هغه تاسو سره شتون لري کنه نه هغه موږ سره ګوند کې شتون نه لري خو تر کولم یو نه لای شکریہ ډیر مننه